د شرق تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو سلامونه احترامات مو منئ په دې تمه چې ټول روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پر تن وي. د کرکټ خبري خپرونه ده. په دغې خپرونه کې به د کرکټ اړوند په نورو مسایلو هم بحث کوو، کوم چې تودې خبرې وي په هغې به هم بحث کوو. او په دغې خپرونه کې موږ سره مېلمانه هم دي چې راتلونکي خبرونو کې به هم همدغسې وي چې ځینې مېلمانه به راولو، له هغوی سره به بحث کوو. په زمن کې به بعض یو لوبغاړي سره هم خبرې کوو، که چېرته لوبغاړي دومره چانس پیدا کړي او زموږ سټډیو ته راشي او له موږ سره خبرې وکړي، نو حتما به تاسو ته موږ لوبغاړي هم در معرفي کوو، له هغوی سره به خبرې کوو. نننۍ خپرونه کې زه ولید خپلواک تاسو ته راغلی یم او تاسو ته دغه خپرونه وړاندې کوم. او راسره په نننۍ خپرونه کې مېلمه دی د ختیځ زون تکړه مبصر او د کرکټ په ویناوالۍ باندې پوه ملګری سمیع الله دراني صاحب. له دې سره به خبرې کوو او د افغانستان د کرکټ په باره کې به له دوی سره غږیږو چې افغانستان په دغه څو سیالۍ چې تېرې مو د بنګلادیش سره وکړي یو څه ښې وي، خو بیرته د هندوستان سره یوه ټیسټ لوبه چې تر ډېره منفي پایلې لرلې، هغې باندې به هم وغږیږو. خو د هر څه نه مخکې خپل ملګري ته ښه راغلاست وایم. ستړی مه شي دراني صاحب. مننه خپلواک صاحب، تاسې ته او درنو د شرق راډیو تلویزیون درنو اوریدونکو اوریدونکو ته سلامونه نیکی هیلې وړاندې کوم. خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه چې راغلې او له موږ سره د یو څو پښتنو لپاره مېلمه شولې. دراني صاحب، لومړۍ پوښتنه دا له تاسو څخه کوو چې د راتلونکو لوبو لپاره افغان لوبډله کې باید کوم تغییرات ولیدل شي، که څه هم زموږ لوبډله یو څه بااستعداده لوبډله ده، خو ولې که دغه تېرې سیالۍ موږ وګورو یو څه نیمګړتیاوې پکې وي، ستاسو لانده په راتلونکو لوبو کې باید کوم تغییرات راوستل شي؟ بلې پوښتنه ښه ده، خو زه وایم ځواب به زما دا وي چې هره لوبډله ټاکل کېږي هغه د ټیلنټ په اساس باندې ټاکل کېږي، چې لوبغاړي کوم قابلیت وي، کومه وړتیا وي، د هغې په اساس باندې هغه ټاکل کېږي. ولې افغانستان کې بیا د نورې نړۍ په څیر باندې نه دي، دلته که ټاکل کېږي خامخا دوه درې لوبغاړي به کې داسې اچول کېږي چې هغه ټیلنټ ونه لري. ولې مخکې لوبې کړې وي، پرکټیسي لوبې، تمریناتي لوبې، په هغې کې دومره نه وي ځلېدلی، خو بیا هغه په لوبډله کې اخیستل کېږي. چې لوبډله کې واخیستل شي بیا هماغه وي چې لوبډله ناکامۍ خواته ځي، تر ډېره پورې لوبډله چې هغسې د هېوادوالو توقع وي، د کرکټ د مینهوالو توقع وي، هغسې مخته نه ځي. بیا د همدغو لوبغاړو چې دغه ځای نیولې هغې پر ځای کلیدي لوبغاړي کېنول شوي وي. مثلا په تېرو سیالیو کې د بنګلادیش څخه چې موږ دا کومې سیالۍ درلودې شل ورځې، په دې کې ګلبدین نایب ته هېڅ وخت ورنکړل شو. حال دا چې کریم جنت هغه خال راونډر دی، په ډېرو ځای کې موږ ته ښې لاسته راوړنې لرلې افغانستان لپاره، دلته نه دی اخیستل شوی. ولې واسطې په اساس باندې لوبغاړی راځي او بیا هغه لوبغاړی چې ټیلنټ لري، وړتیا لري، هغه ته وخت نه ورکول کېږي. نو دا چې زموږ لوبډله یو ښه مقام ته ورسېږي، ښه پوزیشن واخلي، ښې لوبې وکړي، د دې لپاره مو اړتیا ده چې ښه لوبغاړي موږ واخلو، ځکه افغانستان کې ښه لوبغاړي شته دی، ډېره پورې په اکاډمیانو کې هم شته دی، په انډر 19 کې هم شته دی، هغې نه وړاندې په ملي ټیم کې هم شته دی، ښه لوبغاړي موږ لرو. داسې لوبغاړي چې هم په بیټنګ کې، هم په بالینګ کې، هم په ډګر ساتنه کې ښه وړتیا لري، ولې هغوی چې واسطه نه لري یا پیسې نه لري، هغې واسطې په اساس باندې هغوی پاتې کېږي. هغه لوبغاړي اخیستل کېږي چې هغوی ټیلنټ ډېر کم وي نسبت هغه لوبغاړو ته چې هغوی پاتې کېږي. نو که چیرې افغانان یا د افغانستان کرکټ بورډ غواړي چې ښې لاسته راوړنې ولري، د دې لپاره نو اړتیا ده چې د افغانستان کرکټ بورډ رښتینی ډول باندې لوبغاړي سلیکټ کړي او د سلیکشن کومه کمیټه چې د هغه لوبغاړي راواخلي چې هغه یقینا چې لوبغاړي وي په هره معنا باندې، که بالینګ برخه کې، که بیټنګ برخه کې وي. اوس د هندوستان خلاف که موږ ټیسټ وګورو، هغې خلاف زمونږ لوبغاړي چې وو فاست بالران موږ د نشتون سره مخ وو، بیا هم ګلبدین نایب ته وخت نه ورکړل شوی. حال دا چې ګلبدین نایب هم په بیټنګ کې، هم په بالینګ کې ښه وړتیا لري، که یو برخه کې ونه چاهي ګال راونډر دی، که بیټنګ کې ښه وړتیا ونه ښایي بالینګ کې ښایي. په هغه کې موږ ولیدل په کله چې کوالیفای راونډ په زیمبابوې کې، په هغه کې موږ ولیدل 2018 کال کې تېرې میاشتو کې چې دغه افغانستان به کې هغه اتلولي مو واخیسته، په هغه کې ګلبدین نایب ته وخت ورکړل شوی. ولې بالینګ کې هم ښه وړتیا وښوده، کله چې اوپننګ ته راغی، اوپننګ کې په یوه لوبه کې تقریبا 9 منډې وکړي، په بل کې همداسې 40 منډې وکړي، چې د افغانستان هغه اوپننګ مشه ډېر ښه ودرېدل. نو دغسې که افغانستان کرکټ بورډ په رښتینې ډول باندې لوبغاړي انتخاب کړي، د اکاډمۍ نه چې کوم لوست لوبېږي په هغه کې به صحیح ډول باندې ټریل واخیستل شي، هغه بیا انډر 19 ته ورکړل شي، انډر 17 ته ورکړل شي، او د هغې نه دغسې هغوی سره لوبې ورته زمینه ورته برابره کړي، نو زه تاسو ته یقیني وایم چې افغانستان کرکټ چې یا دغه لوبغاړي چې یا دغه لوبډله چې اوس کومې ستونزې لري،
دا په یقیني ډول باندې حل شي. نوروز منګل د افغانستان د پخوانی لوبډلې کپتان او که څه هم یو پیاوړی لوبغاړی هم و او ورسره په څنګ کې ټوله لوبډله چې افغانستان اوس کرکټ کوي په تاج ملو کلام او نوروز منګل باندې آباده وه. دا چې نوروز منګل اوس چیف سلیکټر دی صحیح، خو د بده بخته چې نوروز منګل د سلیکشن کمیټي رئیس هم دی، خو بیا هم که دا کله لوبډله انتخابوي بعضې ستونزې پکې وي. یعنی ستاسو د خبرو نه سي معلومیږي چې ځینې واسطې شته دی په لا هم په کرکټ کې. بلې، نوروز منګل هم ملامتنه دی د افغانستان هره برخه د واسطو نه خالي نه ده. د افغانستان زیاتره سیاسیون چې دي، زیاتره لوړ پوړي چارواکي چې دا دخیل دي په دغه برخه، دوی غواړي چې خپل هغه خواخوږی، خپل نږدې خپلوان، خپل ورور دا راولي په لکه څنګه چې په نورو ادارو کې داخل کړي، داسې په دې کې مور داخل کړي. په تېر کې مونږ داسې لوبغاړي درلودل چې په یو وار کې اته نه دښمن دي ورکړي دي. دا لوبغاړي مونږ چا په واسطه باندې راغلی و، په انګلینډ خلاف چې کله یوه لوبه وه په هغه کې مونږ یو بالر ډېر سخت وټکېدو، کله چې 20 لوبه وه، نو هغه به د چا په واسطه راغلی و. دغسې په هره اداره کې چې یو مشر دی هغه د نورو قومو فشار لاندې دی، هغه ته ویل کېږي که چیرې ته دغه زما دغه غوښتنه ونه منې ته د خپل موقف نه لرې کېږي، یا ستا دغه موقف له خطر سره مخامخ کېږي. هغه مجبوره ده چې د هغه یوه خبره ومني، او دغه یوه خبره معمولي خبره چې مثلا یو لوبغاړی اخیستل کېږي دا د ملت په سر باندې پرېکړه ده. کله چې د افغانستان کرکټ لوبه وي، د هېواد په ګوټ ګوټ کې خو تلوسه کې چې دې لوبه وګوري، د نړۍ په ګوټ ګوټ کې افغانان په دې تلوسه کې چې دې لوبه وګوري، دا چې کله یوه ناکاره پرېکړه کېږي په سلیکشن کمیټه کې، او هغه بیا د بهرنیو فشارونو له امله کېږي او په کرکټ بورډ باندې تحمیل کېږي، همدغه پرېکړه ناسمه پرېکړه، همدغه ناسم سلیکشن بیا د ټول افغانستان لپاره یو سرخوږی جوړوي. ډېره زیاته مننه. ځوان لوبغاړي تشویق غواړي، او که په هغه د لوبډلې مشر فشار؟ لوبغاړي هم تشویق ته اړتیا لري او هم اصولي فشار ته اړتیا لري، داسې نه چې د عقدې له مخې فشار پرې راوړي. ډېره زیاته مننه دراني صاحب. یوه بله خبره چې موږ د هندوستان او افغانستان ټیسټ لوبه ولیدله، پکې اصغر ستانکزي ځینې داسې فشارونه په وفادار مومن باندې راوستل که تاسو په رښتینې ډول باندې لیدلي وي، آیا دغه فشار لوبغاړي ته روحیه ورکولی شي که نور پرې منفي تاثیرات کولی شي؟ کله چې په یو لوبغاړي باندې لوبغاړی ډېر ښه روان وي، د هغې د پاسه ته ورته تور باندې پټکې کوي، تور باندې اوږدوي فشار راوړي شي، دا باید دلته د لوبغاړي مورال کمزوری کېږي. هغه لوبغاړی چې ډېر ښه لوبېږي، ښه روان دی، هغې بر علاوه ته بیا هم ورته وایي چې ته باید داسې وکړې، ته باید داسې وکړې، حال دا چې هغه مسټیک یا غلطي نه ده کړې. کله چې یو لوبغاړی مسټیک یا غلطي وکړي، بیا کولی شي ته ورته توصیه وکړې چې دغه ځای کې ستا دغه غلطي وه، دې نه ډډه وکړه دا ځل. او دا چې لوبغاړی ډېر ښه روان وي، وفادار خان ډېر ښه روان و، که څه هم لومړی ور کې یوازې 2 ورځې پرې ولګېدې، بیا وروسته ډېر ښه کمبیک وکړو، وکټ یې د افغانستان لپاره واخیستې، بالینګ یې ډېر ښه کړو، اکانومي ښه وه، او لومړی ټیسټ لوبه وه، او دا د انټرنیټین نه راخیستل شي، او دا لومړۍ نړیواله لوبه وه چې په ملي لوبډله کې کوله، نو خامخا ته به پرېشر وو. دې لپاسه چې لوبغاړي باندې بیا د مشر یا د لوبډل مشر لخوا لا پرېشر اچول کېږي او هغه د اوږدې له مخې اچول کېږي، دا نو خامخا د لوبغاړي مورال کمزوری کوي. هغه چې لوبغاړي غواړي هسې به نشي لوبېدلی. په همدغه ځای کې چې کله وفادار مومن شکر دوان ته بال کوي، بال ټچ کېږي خو وکټ کیپر بیا اصغر ستانکزي ته وایي چې باید ریپلی وانخیستل شي، خو وفادار مومن هڅه کوي تر څو اصغر ستانکزي کانېږي چې باید ریپلی واخیستل شي، خو د بده بخته چې د دې په ځای چې هغې ته مثبت یوه تشویق کې د بدبختۍ لامل دا و چې اصغر ستانکزي هغه یعنی یو څه ورټه، که تاسو په هغه ویډیو کې لیدلي، ویډیوي کلیپ راغلی دی د اصغر ستانکزي وفادار مومن، نو لامل همدا شو چې خپله وفادار مومن په وروستیو شیبو کې دومره ښه بالینګ ونه کړه، که څه هم بیا هم د افغانستان لپاره ښه بالینګ کوي، وکټ یې واخیستلې، خو بدبختي دا وه چې څنګه یو لوبغاړی تشویق شي په لوبه کې. او دا چې اصغر ستانکزي که څه هم یو ښه کپتان دی، یو خوشبخته کپتان دی د افغانستان لپاره، خو ځینې دغسې اصول چې دی په لوبغاړو باندې کوي دا به منفي تاثیرات ولري. بلې، اصغر ستانکزي په لوبډل مشرۍ کې مونږ ډېرې لوبې وګټلې، ډېر لاسته راوړنې لرو. د افغانستان کرکټ ټیم کریر ته که مونږ ګورو چې دا رامنځته شوی دی، د هغې نه تر اوسه پر 2500 لوبې ګټلې دي، چې د جدول په سر کې افغانستان قرار لري په ډېرو لوبو ګټلو کې. کله چې د افغانستان ټیم 2002 یا 2000 کې رامنځته شوی دی، د هغې نه وروسته بیا دو هغه کومې اسوسییټ ټیمونه سره چې لوبې کړي دي، آیرلینډ، سکاټلینډ، فنلینډ، زیمبابوې، دغه نورې کاناډا دي لوبډلو سره چې کومې لوبې کړي دي، هغې نه تر اوسه پورې په نړیوال کریر کې دوی داخل شوي دي.
افغانستان لاسته راوړنه ښه ده، خصوصا د اصغر ستانکزي په لوبډل مشرۍ او ډېره پورې افغانستان ښه لاسته راوړنه لري. ولې په لوبغاړو باندې فشار راوړل دا به هم د اصغر ستانکزي مستقله پرېکړه نه وي، د ته به هم ویل شوي وي. اوس افسر ځاځی کې وګورو، هغه نه شهزاد ډېره ښه کیپوري کوي، ویکټ ساتنه ډېره ښه ده. ولې په ټیسټ لوبه کې شهزاد ته کیپوري نه ورکړل شي؟ هماغه و چې د افسر ځاځی نه ډېر کیچونه هم ډراپ شول په ټیسټ لوبه کې ولیدل او مس کیپینګ ډېر وشولو. دا خامخا ده ته ویل شوي وو چې اصغر ستانکزي ته باید په دغه وخت کې افسر ځاځی ته ولوبوي او دا وکټ کیپر واخلي. دا نو د باندې تپل شوې خبره ده، د بل چا لخوانه په کرکټ بورډ باندې تپل شوې خبره ده. که چیرې دا کرکټ بورډ مستقله پرېکړه وه، نو خامخا به شهزاد چې دی هغه به د افغانستان وکټ کیپر په دغه تاریخي ټیسټ لوبه کې. نو دلته وفادار خان باندې چې پرېشر راوړل شوی دی، دلته دو مخکې تر مخکې کېدای شي موافقه یې کړې په خوله کې. که چیرې دغسې یو برخورد رامنځته کېږي، باید زه او ته چې یو په خپلو کې سره مهمغږي یو، تا چې ته وایي زه به هغه منم. دلته وفادار خان چې ریویو وخته هغه مطمئن وو چې لوبغاړی څه دی، یا اوټ دی او یا دا پرېکړه داسې نه ده. نو دلته ریویو وانخیستل شوه، ریویو وانخیستل شوه، دلته د وفادار خان هغه زړه چې دی دا ماتېږي، یا د بالر زړه ماتېږي. هغه په دې معنی چې ده به بال کړی وي، دی ښه یقیني دی راتلونکي کې بیا هم دغسې یو بال کوي. مثلاً لاین کې بال پچ کوي، بال ال بی ڈبلیو ته برابر دی، دی اپیل هم نه کوي او نه غواړي چې امپایر اوټ نه ورکوي. دی بیا نه غواړي چې بیا ریویو تقاضا وکړي، ځکه هلته مخکې ورټل شو، بیا د زړه مات دی، بیا نه غواړي چې دا بېرته ریویو واخلي. دلته د افغانستان هغه لاسته راوړنه خاوري کېږي. هلته چې کوم بیټسمین سیټ ولاړ دی، مثلا شیکر دوان یا مورلی وجے دی یا پوجارا دی، هغه د هندوستان سیټ دی په ټیسټ لوبو کې. داسې یو لوبغاړی په ناسمه پرېکړه باندې هغه بېرته مزریږي. د افغانستان په یو اننګز باندې څلور نیم سوه نمبره سکور کړي وو، نو درته وایم چې پنځه سوه نمبره سکور کړي. بالکل. همدلته یو بله پوښتنه راولاړیږي چې که څه هم اصغر ستانکزي پوهېږي چې مجیب الرحمن په نوي بال باندې ښه بالینګ کولی شو، که په ټیسټ لوبه کې وکتل شي پاس بالران وازمایل شو، له هغه وروسته بیا نور بالران راغلل، خو مجیب الرحمن ډېر وروسته راغی. د دې علت په څه کې وو؟ آیا اصغر ستانکزي ته له مخکې ویل شوي وو چې مجیب الرحمن اوس نشي کولی چې په نوي بال باندې بالینګ وکړي، یا بله خبره وه؟ دی کې یو د لوبغالی یا د وشتنځای یا پچ په همدغه وشتنځای کې، خو چنای سوامي سټډیوم و سید مګو مولي دته سوامي سټډیوم بنگلور ښار. بالکل. په دې کې دو چکر لوبي کوي هندستان لوبډله، دوی اکثره وخت د پچ د ځان لپاره برابروي. ترڅو مې منلو کله راځي، دوی غواړي چې دوی خپل پوزیشن چې هغه لاس اور نه کړي. دلته دوی ډیر کار کړی، یو مشمخ په دې پچ باندې کار کړی او ګراس په کې پریخو. مخکې چې سپین تر هغه پچ ډیر برابر وو، په ایپل کې تاسو د راشد خان مجیب ستران بالینګ لیدلې وي، په دغو سټډیمونو باندې چې کوم بالینګ کوو، که داو که وان کیډي وو، که د چینای وو، نور پیچونه وو، په دې باندې ډېر ښه بالینګ وکړ راشد خان خصوصا، ورپسې بیا مجیب ځدران. نو دوی هلته هغه د آی پی ایل پوینټونه د ځان سره ساتلي وو چې راشد خان په کوم پیچ باندې ښه بالینګ کوي، مجیب ځدران په کوم پیچ باندې ښه بالینګ کوي. دوی دلته وکتل چې مجیب ځدران، دولت ځدران هم خوږ دی، فاست بالینګ کامیاب افغانستان سره هغه داسې پیچ ورته وسه چې هغه باندې فاست بالینګ ډېر کامیاب راځي. او اخیرا فاست بالینګ لپاره پیچ ونیو هماغه چې یمین احمد جدید ښه بالینګ وکړو، زموږ یو فاست بالر وفادار خان نوی راغلی و، یمین احمد جدید سینیئر بالر و، هغه لږ ښه ولوبېده. که دې کې اوس دولت ځدران وی، موږ سره حمید حسن روغ وی، هغه وی نو یقینا چې ښه بالینګ به شوی. دلته اشوین او جدیجا یو څه ښه بالینګ وکړي نسبت زموږ سلو ټاپ بالرانو راشد او نبی او خپل مجیب الرحمن، هغوی دومره ښه ونه ځلېدل لکه څنګه چې اشوین او جدیجا یو څه ښه بالینګ وکړي نسبت. اوس علت پوښتنه دلته پیدا کیږي چې افغان بالران هم سلو بالران وو او د هندوستان هم سلو بالران وو، هغوی وکټې واخیستلې د ځان لپاره، خو افغان بالران ونه شو کولی چې وکټې واخلي. بلې، یو هوم ګراوند دی، په هوم ګراوند کې کراود یا ننداره کوونکي دا هم ډېر اثر غورځوي. یو هغه لوبغاړي بیټسمنان چې د ګراوند سره ډېر بلد وي، هغه په دغه پیچ باندې ډېر بلد وو. یو د افغانستان لومړنۍ تاریخي لوبه وه، په دې کې به خامخا د هغوی باندې دا پرېشر وو چې دغه لوبه کې باید موږ ښه ولوبېږو. د دې په تمه چې دوی ښه لوبېدل غوښتل، هلته چې دوبه انشاټ دګې نور هم ورخطا کېدل، نور به هم لیان غورځېدو. راشد خان ارمان په جهاد تک کمېټران وویل چې د مخکې ډېر ښه ښایسته بالونه ویشتل، حتی یو به ګوګلي ویشته، پنځه به همداسې نور ویشتل، لږ بریک به ویشته. او په دې کې د په یو ور کې درې څلور ګوګلي ویشتل، هلته کمېټران خپله ویل چې دنه بیخي لاین غورځېدلی دی چې دا څه وجه ده. نو دلته هغه د کراوډ مسله، هغه د لومړۍ لوبې تاریخي ټیسټ لوبې مسله، همدارنګه هوم ګراوند مسله، د لوبغاړو بلدتیا هغه برخه وه چې ډېره پورې اشوین بیا د نسبت راشد خان ته او مجیب ځدران ته ډېر ښه بالر دی. او په یو وخت کې نړیوال رینکینګ کې 2018 کې لومړی مقام اخیستی په ټیسټ لوبه، بیا جدیجا لومړی شو، د هغې نه وروسته اوس بېرته بیا اسعودي مخکې شو، نو اوس جیمز اینډرسن دی د انګلستان. نو هغوی په دغه ګراوند باندې بلد دي. او بل دا چې کله په آی پی ایل کې تاسو لیدلي یا ویډیوګانې تاسو وګورئ،
مجيب زدان خپل په اشوین سره لوبیدو هغه خپل د مجيب زدان ته د بال ټریننګ ورکړو چې بال کوي کله باید داسې تو بولي نو مجيب زدان ډېر یو کمور بالر دی ورو ورو به داسې لوبې چې کوي دا تجربه حاصلوي همداسې راشد خان اوس د 2015 کې راغلی دی نن دا 3 کال دی دا دریم کال اوس روان دی او اشوین د 2010 نه لوبېږي د هندوستان ټیم سره او هغه ډېرې لوبې کړې نسبت دې ته چې راشد خان یې کوي هغه په هوم ګراوند باندې ډېر بلد دی په نړیوالو لوبې کې ډېر لوبېدلی د هغوی کوم کوچنګ سیستم چې دی یا د هغوی کوم سلیکشن سیسټم چې دی یا د هغوی د کوم پریکټیس سیسټم چې دی هغه د افغانستان ته ډېر توپیر لري هغوی کوم وسایل لري کومې اسانتیاوې لري هغه افغانستان نه لري نو دلته مشکل دلته کېدای شي چې راشد خان دغه پیچ باندې دومره بلد نه و یا لومړی ټیسټ لوبه وه نو یو څه فریشر کې و فریشر ورباندې و نو د همدې وجې نه بالینګ یو څه ترې خطا شو او دونه ډېر سکور راغلی په تغه رزو داخل کرکټ ته په داخل کرکټ کې څه هم پخوا چې موږ کله کرکټ پیل کړی دی هغې وخت کې تجملو کلام او موږ سره نور داسې خپله نوروز بنګالو خو موږ ډېر پاست بالران لرودل که څه هم عابدستان او شافور زدران او دولت زدران بیا وروسته راغی خو اوس چې موږ اکاډمیان هم لرو په هر ځای کې خصوصا په دې ننګرهار کې څومره ډېرې اکاډمیانې دي خو د بده بخته چې د افغانستان د ملي لوبډلې پاس بالران له ستونزو سره مخ دي څنګه وشو کولی چې پاس بالران پیدا کړو بله بیا هم هغه خبرې ته راځو چې په اکاډمیانو کې موږ ډېر ښه ټالنټ لرو ډېر ښه لوبغاړي لرو حتی راونډران لرو چې فاسټ بالینګ کوي ډېر ښه بیټنګ هم ورسره کوي څو ځلې ټرایل کې څلورم درېیم اول نمبر راغلي دي خو لا هم 2017 ته نه دي سلیکټ شوي دا هم دوی انډر 19 ته نه دي سلیکټ شوي هماغه ته بیا هم راځو دلته هماغه د واسطه واضح خبره ده ډېره پورې واسطو ته وخت ورکول کېږي ولې ټالنټ هم کار شوی دی او څه اندازه ټالنټ هم اخیستل کېږي ولې په هغه اندازه نه چې څومره تقاضا ده ورته نو وجه هم دا چې موږ د فاسټ بالرانو کمی سره مخ یو په هغه وخت کې موږ دولت احمدزی درلودو فاسټ بالرو عابد حسن درلودو فاسټ بالرو دولت زدرانو شاپور زدرانو او همدارنګه نور بالران موږ درلودل چې هغو فاسټ بالینګ کولو افغانستان لپاره په لومړیو کې سپین بالران د افغانستان ډېر کم وو یوازې محمد نبی ساحل سمیع الله شینواری موږ سره سپین بالران وو چې هغوی ښې لاسته راوړنې درلودلې فاسټ بالران ډېر وو عابد حسن وو دولت زدرانو شاپور زدرانو دولت احمدزی وو دوی فاسټ بالینګ کوو اوس ډیره پورې دا غواړي چې توازن وساتي ولې سپین بالران په افغانستان کې په ملي لوبډلې کې نن سبا ډیر اخیستل کیږي فاسټ بالران کم مخ سره مخ یو دولت زدرانو هغه هم خوښ شو نو که دغې اکاډمیان نه چې کرکټ اوس یو څه تخنیکي شوی هم دی مسلکي شوی هم دی مخکې په دې معنی چې په ټول افغانستان کې کرکټ اکاډمي نه وه چې افغانستان ټیم کله جوړ شو د پېښور نه چې کله کچه ګړی کې ترجمه لوک عالم دی او دوی لوبې کولې هلته په کوم اکاډمیانو کې دوی او عامد حسن لوبېدلي وو هغه ځای دوی راخیستل شوي وو اوس موږ په خپل کور دننه ښې اکاډمیانې لرو کابل کې لرو ننګرهار کې لرو خوست کې لرو په نورو ولایتو کې لرو دې کې ښه ټالنټونه شته دی ښه لوبغاړي پکې لوبېږي باید ښه بیټسمنان راواخیستل شي ښه الراونډران راواخیستل شي ښه فاسټ بالران راواخیستل شي چې ځان د دې ستونزو نه ژغورو باید ټالنټ ته ټالنټ ووایو باید وړتیا ته وړتیا ووایو هغه راواخیستل شي او په دې اساس باندې کولای شو چې د افغانستان ټیم د فاسټ بالرانو د کمښت نه وژغورو عابد حسن ته به څومره هیلې دي چې په راتلونکي ورلډ کپ یا ایشیا کپ کې به ولوبېږي عابد حسن به اوسر بیا افغانستان ته راستون شي کنه لوبډلې ته نو ډېره پورې ستونزه انداده چې د عابد حسن دغه کوم ټاپ چې و دا ډېر وغوت شو د بیا کده سره مستقیما سړی وغږیږي چې رښتیا هم ستا دا ټاپ همداسې دی کنه که تا ته دننه داسې څه جوړې شوې دي که چېرې هغه خپله اعتراف وکړ چې رښتیا هم زما ټاپ همداسې دی زه نشم کولی چې لوبه وکړم ولې په 2015 ورلډ کپ کې هم دته همداسې وی چې د ټاپ غټ دی ولې همدا چې ولوبې ډېر خلاص راوړل نه لرله هغه سیګنال کار هغه بیټسمن یې کلین بول کړ نو بیا موږ غواړو چې عابد حسن تقاضا لرو چې دی باید راشي ځکه عابد حسن د افغانستان یو وطن لوبغاړی وو لکه څنګه چې نور اتلان دي دا همداسې یو وطن لوبغاړی وو هر وخت کې منتخبه یې ګټې اخیستې خصوصا په هغه لوبو کې چې هغه اسوسیت ټیمونه وو په یو وخت کې ما یادېږي چې د نمیبیا نه اووه ګټې اخیستې وې په یو وخت کې درې ګټې دې بول کړې دي خالي هغه په وروستیو کې چې ډېر کم سکور پاتې وو دا هغه لوبه افغانستان ته راوړې ده نو افغانستان ته په کار دي کامیابي اسان جوړ وي نو باید دا بیرته راواخیستل شي خصوصا 2019 ورلډ کپ چې د مې په دیرشمه نیټه په انګلستان کې شروع کیږي د افغانستان لومړی لوبه ورکیره او هغه لوبه هم د جون په څلورمه نیټه د سریلانکا سره پیلوي نو باید په دغه لوبه کې راواخیستل شي او ډېره پورې عابد حسن ته دا تقاضا د ټول افغانانو په زړه کې ځای لري ځکه ښه بالر دی یارکر لاین کې د هغه باندې په افغانستان کې تر اوسه پورې نه دی پیدا کړی چې ښه یارکر به ویشته نو په کار چې هغه جوړي باید راواخیستل شي موږ تقاضا هم دا چې عابد حسن باید نورو لوبو کې واخیستل شي او ورلډ کپ کې هم راواخیستل شي خ ډیر زیاته مننه یو بل پښتنه افغان لوبغاړو ته د پوښه په پردله زمينه سازي او سزیاته و
خو بیا هم هغه لومړنی مشکلات چې په افغان لوبډله کې وو اوس هم شته دي. دا غي مشکلات څخه یو دا مشکل چې افغان بیټسمن نشي کولای چې اوچته بونز بال وهي. بل خبره دا چې ډیر ستونزې دي، خو مهمه او اساسي ستونزه موږ داسې لوبغاړي په افغانستان کې ونیلې دي چې هغه دغه بال وهي. دغه ستونزه دوی کرکټ کوي دغه بال باندې کار نه کوي، یا دغه بال په وهلو باندې بریالي کیږي نه. یا بل مهمه ستونزه دا ده چې که چېرته موږ میچل سټارک دغه پس بالرانو سره مخ شو، د هغې بالینګ سره هیڅ افغان بیټسمن نشي کولی مقابله وکړي. که څه هم د افغانستان کرکټ اوس تر ډېره بریده پرمختګ یې کړی دی، نړیوال کمنټیټران نړیوال مبصرین په دې باندې تبصرې کوي چې د افغانستان بیټنګ بالینګ ډېر زیات قوي شوی دی. خو عمده مشکل هغه اساسي خبره چې ده هغه په بونز بال کې ده، یعنی افغان بیټسمن نشي کولی چې یو شارټ بال وهي که وی وهي ډایرکټ کیچ وي. د دې علت څه کې ده؟ یو خبره ده چې نړیوال چې کلب لوبډله هغوی پیاوړي کوي، هغوی مختلف کوچز لري، مثلا روزونکي لري، د لوبډلې لارښوونکي لري، چې هغوی د فاسټ بالینګ کوچ بیل دی، د سپین بالینګ کوچ یې بیل دی، حتی د لیګ بریک آف بریک کوچان یا دغه کوم کوچز چې دي روزونکي چې دا بیل بیل وي. دې سره د افغانستان کوچز چې دا قدیم خو په هغه نړیواله کچه باندې دومره مطرح کوچز نه دي که نه. یو دا چې دلته بودیجي ستونزه وي، بل دا چې زیاتره هغه مطرح کوچ چې وي هغه نه غواړي چې افغانستان ته په یو اسانۍ سره راشي. دلته یو دا چې په دغه لوبغاړو باندې دوی د دغه بال پریکټیس نه دی کړی، شارټ پیچ بال ولوبوي. 2010 کال کې 2012 کال کې 2010 کې چې کله موږ ویسټ انډیز کې د هندوستان خلاف مخ شو، همدغه شارټ پیچ بال چې زموږ ډېرې ویکټې پکې ولوېدې. یوازې آشیش نهرا چې شارټ لاین بال یې لوبوو، هغه څلور ویکټې د افغانستان په یوازې په سلیپونو کې کیچ واخیستل شوې او کیپر کیچ کړل. نو هماغه ستونزه اوس هم شته دی. اوس یو څو لوبغاړي شارټ پیچ په ښه انداز سره لوبوي. یو زموږ کیپر چې شهزاد محمدي ده، یو څه کار کړی په شارټ پیچ باندې، اوس یو څه لوبه شي. محمد نبی ساحل ډېر ښه لوبوي، سمیع الله شینواری یو څه ناڅه کار کړی دی، ولټیټ بالونه ډېر ښه لوبوي سمیع الله شینواری. خو په تېر کې مو ولي په شارټ پیچ باندې شپږیز ووهله، خو ډېر په سختۍ ووهله. که چیرې په دې باندې نور هم کار وشي شارټ پیچ بال باندې، یو دا دوی ته تمرین ورکړل شي چې بال ته څنګه ځان آماده کړي، دونه چې ښه بادي ته بال نه نوځي بیټسمین نه، هغه چې بیا ولوبي خامخا هغه په ویشتنځای یا په میدان کې اوچتېږي، کیچ اخیستل کېږي. او همدغه ستونزه اوس شفق سره شته دی، همدغه ستونزه ګلبدین نایب یو څه ناڅه لري، همدغه ستونزه عثمان غني لري، شارټ پیچ بال په ښه انداز سره نشي لوبولی، او داسې ډېر نور لوبغاړي. په دې باندې باید کار وشي، کوچ باید دوی ته تمرین ورکړي چې څنګه په کوم انداز باندې سپیډ بال باید ورته وویشتل شي، چې یو سلو پنځوسو پورې سپیډ، یو سلو څلوېښت سپیډ او سات سپیډ، یو سلو دېرش پاس بال ګولي، د هغې نه بره یو سلو پنځوسو پورې سپیډ هم ویشتل شوی. مچل سټار کاته یو سلو شپېته سپیډ ګولي. موږ په نړیوالو لوبو کې یا ورلډ کپ کې د په انګلستان کې چې هغه تیز پیچونه دي، سپین بالران لپاره ډېر پورې مساعد نه دي، فاسټ بالران لپاره دي، هغې باندې یو سلو شپېته پورې سپیډ بالر ویشتی شي. که چیرې افغانان همدغسې په شارټ پیچ باندې کار ونه کړي، نو هلته کیدای شي چې زر زره ویکټې موږ له لاسه وکړو. هغه تقاضا چې زموږ د نړیوالو لوبډلو پر وړاندې د ټارګټ ایښودو وي یا د چیسینګ وي، هغه سبب یې ونه شي. نو مخکې تر مخکې باید په دې باندې کار وشي، او دې لپاره باید تمرین وشي په لوبغاړو باندې چې شارټ پیچ بال په ښه انداز سره ولوبوي. همدغه د کوچ ستونزه ده چې نړیوال ښه کوچ چې راځي یو پیسې ډېرې غواړي. بل افغانستان غوندې یو هېواد چې دلته جنګ جګړې دي، ډېره پورې زړه نه ښه کوي. تېره شپږیزه کې مو وکتل، یو بم چې وچاوده، ډېر لوبغاړي د افغانستان نه لاړل او هغوی نه غوښتل چې په شپږیزه کې ولوبېږي. همدا علت ده چې ښه لوبغاړي نه غواړي چې دلته حتی د روزونکي په توګه باندې راشي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ سمیع الله دراني صاحب. بله پوښتنه دا ده چې د افغان کرکټ لپاره نور څه پکار دي، چې نور باید څه وشي؟ که څه هم زموږ لوبغاړو ته زمینی برابره دي او دوی کولی شي په اکاډمۍ کې لوبه وکړي، نورې داسې لوبې ترسره کړي، خو مخکې مو هم پوښتنه وکړله چې بیا هم افغان لوبغاړي ستونزه لري له داسې بالونو سره. دا چې خپله سمیع الله شینواری یا محمد نبی څاخیل یا ګلبدین نایب عمده ستونزه همدا ده چې یو بونز بال نشي لوبولی، ولو زموږ د کرکټ ډیر وخت تیر شو، یعنی د اول نه همدغه ستونزه له موږ سره وه تر اخره پورې، تر دغې ځای پورې زموږ دا ستونزه رارسېدلې ده، خو بیا هم دغه ستونزه نه هوارېږي. که ګلبدین نایب کار وکړي، که شفق کار وکړي، که ورسره په څنګ کې نبی څاخیل کار وکړي په دغه بال باندې، دغه بال وهل به په پنځلس شل ورځو کې زده نه شي کنه؟ بلې، که چیرې کار وشي، ما وویل مخکې باید تمرین په دې باندې وشي. څومره چې تمرین کېږي په هغه کې لوبغاړی تکړه کېږي. په هغه برخه کې ستونزه لري، خصوصا په هغه برخه باید کار وشي. او شارټ پیچ بال سره ستونزه لري، باید په دې باندې تمرین وکړي چې څنګه ځان آماده کړم. یو بال باندې څو سرعت باندې راځي،
زست کوم لکه بیٹ تا کوم دغه بال زباغه ځکه ولوبو هاي ما ته ما نه باډي ته درنه شي بال د زولوبم کنه ما نه یو متر لری یو بیٹ واچوم بال ولوبو نو په دی باندې بیٹ کارو شي نړیوال د غاړي تر یارکر او ټیټو بالونو شارټ پچ بال ډیر خلو بوي که تاسو کول سرلینګ د افغانستان خلاف لیدلې شارټ پچ بال بغیر شپږی سګرو ځاغ نه پرېخې نو په دی باندې بیا هم بیٹ کارو شي تمرین باید وشي په شارټ پچ بالونو باندې خصوصا هغه لوبغاړي چې کلی دی لوبغاړي دي او افغانستان تخیر است راوړل لري محمد نبی ساحل شو هغه اوس هم شارټ پچ ته دومره ستونزه نه لري محمد نبی ساحل په ډیر خان د سره شارټ پچ دوی راشد خان ارمان ډیر ښه پر کټ شارټ وهي په شارټ پچ بال باندې ډیر ښه لوبوي ولی ځینې لوبغاړي چې ما مخکې یادونه کړو دا ستونزه لري کچېرې دام پراتونکي کې لوبویږي باید په دې باندې کار وکړي او ټیټ بالونه که شفق ته واچوي ټیټ بال بشپګیز نه پرېږدي همداسې ګلبدین نایب ته که څومره ټیټ بال واچوي او څومره تیږي بشپګیز نه پرېږدي سمیع الله شینواری داسې په لږ سټمپ باندې ډیر ښه شارټ وهي ولی ڈرائیو شاٹونه چې اپ سٹم کور ڈرائیو دا بولو غوي پوینټ شاٹونه بولو غوي په دې کې څه ستونزه زموږ سره بعد ټیکنیکل موږ لو غار دا چې دا شي چې د ماړوانو باندې دوار نه لوبو کی ټیکنیکل لوبو وکړي څنګه ووتو نه چې ګیپ کې بال ولو غوي ګیپ په کوم ماډل لکه څنګه چې نړیوال لو غاړي لوبوي په ویرات کلی ته وسو ګوري هغه ډیر پروجیکټ شاٹ نه وهي هغه زمکې شاٹ نه وهي شاٹ نه وهي ڈرائیو نه وهي میډل او ټایمینګ وهي ټایمینګ کوسه له باندې هغه بال ګیټ کې تدریجه شپږ ځکه کوي او یا د کور ډرایو په لوري د ویرات کلی شاٹ ډیټ کوي دی همدارنګه د افغانستان زیاتره بیټسمن چې لوبه کوي هغه نو ډیره پورې زور باندې بال وهي چې بال په لیک سټم باندې دقیق کوي دی که شهزاد محمد یو ګوري لیک سټم ډیر ښه شاٹ وهي که سمیع الله شینواری د کرچم دا سویپ شاٹ وهي یا جارو شاٹ وهي ډیر ښه شاٹ وهي ولی په دې باندې باید اپ سټم شاٹونه باندې دوی کار وکړي چې په دې انداز باندې کوم بال اپ سټم باندې بال وني شاٹ پچ بال وني هغه باندې دوی بلاسبري شوخي ولوبوي ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې سمیع الله دورانی سیب چراغ لې او لموک سره دی په دغه خبرونه کې ګډون وکړه ورسته یو کې دی پیغام ورو پیغام می ټول افغانان ته انداره شي په سوله کې ژوندۍ وکړي سوله ډیره مهمه ده افغانستان ډیر اړتیا سوله ته لري او په سوله کې ارڅ کېدای شي په هغه کې را کرکټ هم کېدای شي دا واسطه بازی او دا مشکلات چي دا هم بیانې وي او تر ډیره په افغانستان کرکټ او نوري برخې په سوله کې ځلېدای شي ټول افغانان نه هیله انداره چې سوله ته کار وکړي او ټول هغه مر ورونه چې دا وراشي او په یو تازه سره کینه افغانستان د سولې په رڼا کې د پرمختګ خاص کوته ورسه خوشاله اوسې کور ودان د شرق تلویزیون او رادیو قدرمن اوریدونکو دا و د تاسو لپاره د کرکټ خبری خبرونه چې ما ولید خپل واک تر وړاندې کړه تربیا چې تاسو درنه چوپړ ترزو خو وخولري د الله پامان.